دا کاکا زمو سره ولار دی چې مال انګریزی مرزي فارسی مرزي دا د مونم را لټول لازی او په هندستان کې مې شاګردي کړې نو انګریزی خو نو کړی غواړم نوکری غواړم نوکری غواړم په انجوست نوکری غواړم به په ترجم په سبا سمو او به کو نه په ترجم او دا کار باندې نه انګریزی را تاول وای نو انګریزی را ته سوټ کی وای هو ار یو واټ از یور نیم واټ از یور سیسټر هاو یو واټ ار دی برادرز هاو یو هو از ویلو او خو شه ریکارد بل راشه ورګه نه نه دا قدم چې دی ویلو دا پیریانو د استورا نه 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 د سړی چې ویل چې دا غږ دی کنه چې راکه مال پیریانو دم راځو ځان نه مشر جوړ کړو او تاسو ته دا کاست نو دا دم وي کنه نه او تاسو هغه تاسو هغه تاسو دم وي مې چار یار کې شکار مارې بخت نه کړې اټلې کوچی تر و ګوڑا بیل په حکم د خپل لوکمانه کوم سر په زارې دې ته جاو کورا کال بیچ ما او تیر کچی ذات کت سو تیر انجا تجماتی باچا پور من تاری سار تندک پم بپشت که میدان چر چر حاوی را که مان تا گردن مرداش تور مار گیر مار لارو سر مار سادو سر مار سرا سر مار شئید ها پا حکم دخلی لقمانی حکیم سب پزار دیتی جاو نور رو بستت دو دو گانا خلا اے میرا مجبور دل ہونا بہت بے قرار یو نہ تڑپ رات دن ہونا مچل بار بار اے میرا مجبور دل نا دا تو ہے لگا شاعر چے تا شعر نو اسی چرو اسا قصہ وا اغه خو هغه چې ویل سبلا ویل ما خو هغه نه کړ هغه مثالونه مل اورا او اخر کې شعر دا خبره وا او کنه چې مثالونه مل اورا او خیالونه مل اورا او چې ګیره کټ کې تشبیهونه مل اورا ما دل زان کټ کې تشبیه والا شنو ما سلاش مل اورا څه کې چې زما زما دې یو وخت تمې خو علاج هم کېږي او کړه او کړه تمې خو سه علاج کېږي تمې خو کله سونه ما نن بچی سم نه غواسم خو شه بلار به ورم او هندستان بچی پکې څنګه کنه تا په تلویزیون را بچی دا وران دې بوز دې څه کېږي وران دې څنګه کې سره او یا چې کوم دې بوشن دې بوشن دې دا فارم در درځي بوشن دا به معلومه کوي بچی دې زشته نشي نو دا سره په سارو کې دا څنګه درځي کنه ها بچکه لاس مې راغله نو تاسو ته هم پیرا نه کړ نه نو دا شي نه ګرمه نه نه دا چې ما یارم پجام اسلام علیکم نه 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 ها ځای دی چې تاسو را نه وایته Mă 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 m